ها یو سړی چې مړې ویني مخامخ او راپاس نو زړه نرمیږي سختي ها نرمیږي مړې راپاس د خبره الله وی دې شونه شو د دوی زړه خسب شو او لباز و اثارو که خرازی چه اگه بیان منکر وجده نده و جلی دوم رسخ زلون او دا بوی نزک اللہ دلتا وی ثم قست قلوبكم من بعد ذلك بیا سخ شو زلون استاسو رستو دا دین خونا فهي كالحجارة أو أشد قسوة بس دا پشان دا كانو شو يا زيادتي بس خوالكي أو بلا ترجمة دي سيدا بس دا پشان دا كانو شو بلك زيادتي بس خوالكي وزدلتا گورا الله رب العزتوي چي ردوي زرون دمر شخص سخشو فهي كالحجارة پشان ده کانو شو دلته یو سوال وس په نړۍ رسخت ده که کانی وس په نه وس په نه سخت ده ځکه چې په وس په سره کانی ماتی وس په نه سخت ده نو که الله داسې ویلی وی چې زړونه د دوی داسې سخت شو لکه وسپنه وسپنه ونه وی کاڼی ووی جواب حکمت ولې حکمت دا ولې چې کله موږ ووایو کنه د څه دپاره وایو حکمت دپاره ولې د اعتراض نه دی ځان پوه کوو چې ولې الله د حکمت پکې څه دی نو دا فایده یاده کوي دا دغه چې دی د وسپنه د ویلې کېږي کاڼی نه ویلې کېږي وسپنه د کاڼي نه ګوره کلکه ده خو په اور سره ویلې کېږي او کاڼی په اور ویلې کېږي نه ویلې کېږي یوه دویمه وسپنه کې ډېرې فایدې دي وسپنه کې فایدې نشتې په کاڼي کې داسې فایده خو نشتې نو د دوی د زړونه د فایدو نه څه وو خالي وو وسپنه خو چې ته روالې ویلې به یې کې نو ځان له به تاسې ساز و سامان جوړ کړي اگه او فایده پرتی دی دوی دا زلون خود فایده دا هر سن خالی و سخو زکا اللہ دا کانو دیسی ہوئی چی فهیه کل حجارا اچی بلکل اچی بلکل نا ویلکی گی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی وی کل چی دا غواس ایسی رواقستا ہو په دې دغه ولګوله په دې مړی په بدن باندې نو هغه را پاسېدو او ښه سپی ووي چې زه ډېر واره وژلی یم یا ډېر ویرونه وژلی یم او وی بیا مړ شو وی چې څنګه دی مړ شو وی اگر ویرونه ووي چې والله ما قتلنا زموږ دې په الله قسم موږ نه دی وژلی دی دروغجن دی اوس دې سره ته څه ذكر رب العزه فهي كالحجاره فهي كالحجاره او اشد قسوه او يا دين زياد سخت دا او تشي منسك رزي كان او دي بركي مفسرين يوسو خبري كي دا دا شك تبارا ندي قري لقد دا اكثر شك تبارا استمر جيرا دا خبر ابا يا دي سي ها يا با دي سي دلتا الله شك خونه دا واقع ولا ياذو بالله چې زړونه د هغوی د کاڼو په شان شو او یا د کاڼو نه زیات سخت ده د شک دپاره نه نو د او څه معنی د او یو معنی په عربۍ کې ده د وو دپاره استعمالیږي نو ترجمه داسې شوه چې زړونه د دوی سخت شو په شان د کاڼو او د کاڼو نه زیات سخت د کاڼو نه زیات سخت شو او بعض علما وایي وایي دا د تخیر دپاره دی تخیر یعنی ته پکې یو څه کا یو غوره کا که داسې وایې چې زړونه د هغوی د کاڼو په شان سخت شي او که
کده کانو نه زیات سخت شي ادي یو کله مثال نږدې تیر شوی چې ځین کې وای نه اخو صحیح شو دا خو وضاحت شو دی تخیر باندې مثال چې یاده او یا جدا من ذکر کړو د مثلهم كمثل الذي استوقد نارا او يا مثال د منافقان دا ولا او كصيب او يا دا ولا د باران دا مثال پاری او چیت پوی گاوال پدی زان پوکا او کنا زان زان پدی پوکا خ بعض علماء وی وی په عربی کی او په معنی د بل استعمالی کی بل اشد قسوه او بل منګ پختو کوي بل کې نو ترجمه دي سي شو چې بیا سخ شو زلونه ستاسو ورستو د دینه فهيه کل حجاره نو هغه شو په شان د کانو او اشد قسوه بل کې د کانو نم زیات سخ شو ولی د کانو نم زیات سخ شو وسو دغه کېده وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ أو يقيناً بعض دكان نخام خاغد چي بيئ داغين نهرنا أو دا دو زلون دكان نمزيات سخت كاني تو غروبة رواني شوير نو بعض اغد چي نهرنا ولي رواني وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ أَوْ يَقِينًا بَعْضَ دِينَ خَامَخَا غَدِي چِوچوي فَيَخُرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ نُرَوْزِ دَغِينَ وَبَا وَإِنَّ مِنْهَا أَوْ يَقِينًا بَعْضَ دِينَ خَامَخَا غَدِي لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ خامخا غدی چی را رغڑی دا وجی دیری دا لانا نو پا اوبو کلا بیا پا کانو کلا بیا مسن سلا روزی خورا دوی دا زرونا دا دینم زیاد سو من خشیتی اللہ را رغڑی دا وجی دیری دا لانا او دا یاد کئی چی دا طول مخلوق دا اللہ چی سم رہینے کنے دا جمادات چی نئی دا ساروی چی نی دا ملائک دا پیریان دا انسانان دا طول دا اللہ دا بچائی ما تحت تی او اللہوی تسبح له من فی السماوات تسبح له السماوات السبع والارض ومن فیهن زمک و اسمانون او پا دی زمک و اسمانون کی جی سوک دی دا طول دا اللہ پاکی بیانی وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ او هر شئ دا اللہ پاکی بیانی سرد حمد داغا نو یا اللہ من خوانا ورید چرتا وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ خوطا سنپوئے گی دی مخلوقاتو پا دی پاکی ویلو باندی تا هر یو مخلوق دی پاکی ویلو خپلا خپلا طریقہ دا چی پاگی باندی منگا پاگی باندی نپوئے گو منگا او امام مجاهد رحمه الله وی دیتا غکی دی وی هر کانه چی اوبتی روزی وچوی اوبتی بیگی یا دا غرد سکی نرولیگی دا غرد برسر نرولیگی نوی دا دا اللہ دا یری نرولیگی ذکر چی وی دا خبر اللہ پا قرآن کی کردی تا لما یهبطو من خشیت اللہ او دا زون کل دومر سخشی سبحان اللہ دومر یو پورزه دا او دوم راندام ده و ده غوخه نه و ده رگونه نه و ده وینه نه جوڑ ده اگه کنه دوم را سخش شی چی پا قبانه ده قرآن اثر نکی ده حدیثونه پی اثر نکی ده نصیحتونه پی اثر نکی او اللوی که ده قرآن منگ پا غربه نیره نازیل کرده وی نو ده غربه ریزه ریزه شه ذکر اللہ قرآن کی دا خبر ذکر کردی دا اَلَمْ يَعْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا اَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ اگر وقت ندر آگل دی مؤمنانو لرا چی ظلون نرم شی دا اللہ دی یاد تا صحابہ کرام و صلفون نقل دی و اگوی با پجراشو یا اللہ ولی نر آگل دی آگا وقت
او بيد غايت باخرك الله وي ولا يكون كالذين اوتوا الكتاب من قبل او ده اهل الكتاب بشمكي جي فطال عليهم الامد فغيبا دي مودسوا وقدشيوا فقست قلوبهم نزرون دا قوي سخشيوا قلت اللو يا قوي تكن تردين بعد دي زرون سشو سخشو مؤمنانو تلوي تاسو بقول اخبال زرون نسختو دا اهل الكتاب بشان دا مؤمن زلبا سي نرم بي او فعامو درسونو كي الحمد لله منغا دا زرد نرمولو اسباب ذكر كريدي او زلون اولي سختي دا غيم اسباب بيان شويت ها چي زلون ايدي سي دي نو اللاوي دا ايمان درولو اميد تي مكوي چي زلون دوم را سختي نو بیا امیدونه بریدینه ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لوی ارمانو چې دوی سو کی ایمان دروړي مسلمانانو ارمان بلدا مخکې ګوره د چې څومره کوتاهیانې او نافرمانیانې ذکر شوې د بنی اسرائیلو نو دا د مشرانو وي اوس به ذکر کیږي د کومو د کشرانو کوم چې دغه وخت کې دي اوس به د هغوی بس کیږي الله وي أفتطمعون أن يؤمنوا لكم أيتا ستما لريش ديب إيمان راوليستا سوبا خبرا أيتا ستما لري يعني أي مؤمنانو شي ديب إيمان راولي دي سوب دي يهوديان أو ستاسو خبرا بومني دا خبري منو وهندي لذي دي حال توقرا وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله او حال دا چه ويود لد دوين چه اوريدو بي كلام دا الله داوز باز دا دوين دا موليانو كي ها زكي چه هر امت كي خلق يوسو قسمه موليان ها او عميان عام خلق چې کوم عوام چې وته ویل کی نو د مولیانو بس کیږي د عوامو بس کیږي منافقانو به يهودو کوم منافقانو ما د سورې بقرې په اوله کې دا خبره ذکر کړې چې منافقان به مشرکانو کیمو منافقان په يهودیانو کیمو نو دلته به اوس ګوره د دوی د مولیانو بس کیږي د دوی د منافقانو بس به کیږي د دوی د عوامو بس به کیږي چې د هغوی څه حال دی او بیا مولیانم د دوی دوه قسمه دي یو هغه مولیان دي چې الله په کتاب کې تبدیلی کړې ده تحریف معنوي یعنی خبرم اقده کما چې د الله ده او دوی ولا معنا بدله کړې ده او تحریف لفظیم کړې تحریف لفظی څه ته وایي هغه پوره لفظ یې بدل کړې دوه قسمه تحریف دوی کړې دي تحریف دوه قسمه دي یو د الله د کلام نه یو ټکی لري کول او بل پکې راچول یا چې دا ټکی بالکل لري کول دا یهودو دا کار کړی دی او یا ټکی او الفاظ هم عقدي خو معنی ولا دوی د خپلو خواهشاتو مطابق کړی دی دا هم تحریف دی او دې د تحریف معنوي وي الله وایي اوه په دوی کې یوه ډله چې اورېدلی و کلام د الله دې نه مراد تورات دی یعنی مولیانو په تورات باندې پوه و اورېدلی و ګوره تورات دی کلام ده کلام د الله وی دلیل له پدی باندې چې آسمانی کتابونه چې څومره دي دا ټول د الله ټول د الله کلام دی لکه څنګه چې قران کریم د الله کلام دی لکه څوک دا وی چې دا خو باز آسمانی کتابونه عربي ژبه کې نو نو د الله ته پر عربي او غیر عربي څه ګرانه خو نه ده ها دا خبره سره مخلوق خو نه روانه ده د خالق روانه ده نو دا ټول آسمانی کتابونه ټول چې دا د الله دا الله کلام دی بعضو دلته دا خبره ذکر کړې ده تفسیر په کتابونو کې راځي وایي مطلب دلته دا دی چې بعضو اورېدلې وې خبرې د الله کله چې هغه خبرې کولې د موسی علیه السلام سره خو دا کمزورې تفسیر دی ځکه که چېرته بني اسرائیلو هم د الله خبرې اورېدلې او موسی علیه السلام هم د الله خبرې اورېدلې نو په دوی کې په موسی علیه السلام کې څه فرق پاتې شو خبرې هغه هم واورې خبرې دوی هم واورې نو دا کمزوری خبره دلته دا کلام الله نه مراد څه شی دی
أغا تورات. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفون بأبي بدل ولي معني داغي تحريف بقي كو أو تحريف وزاحته شي تحريف فدو قسم بأبي بدل ولي معني داغي من بعد ما عقلوا ورستو دا دينا جي بوها بشو بمعنى داغي علم دي دين يوم صدر وتكي وصدر بوها نشي او پا غلطي سر يو ديسي معنو كي جا غدسي ني نا اللي پا دي نرانيسي ودلت ريو دي جرم مولي غرطي من بعد ما عقلو يعني ما نبه بدلك رو رستو دا دينا چي دوی با پخا پوها شیویو چی معنی دا اللہ دا کلام دا دا خود دوی با آغا ونی دوی با بلووی وهم یعلمون و دوی پویدو دا سمکلو دا پانجام دا دیکار بایم بارک اللہ فی من بعد ما عقلو مطلب دا چی پوها بشو پا معنی دا اللہ دا خبری وهم یعلمون معنی دا چی دوی پویدو چی زمان دا کار دا گناہ کار دا اللہ تی منگ منہ کریو خو بیا بیم کو نو دیتا وی گمراهی سر دا علم علم چی کل گمراهشی کنه نو اضله الله على علم قرآن کل دا خبر ذکر کرده چی اللہ گمراه کی سر دا علم ورطا پتی زمان دا کار نروا ده بیام کئی